سوات خواز خیل کې قامی جرګې په زریز مکو د سوات موټر وی جوړول مخالفت کړی دی ویل دي چې دریای سوات په غاړه او غرونو کې د سړک جوړ کړي شي چې داسې زریز مکو بچ پاتې شي او چې کومو زمکو سیکشن 4 لګولې شوی دا غي قیمت دی ادا کړي شي نیاز احمد خان ریپورت سوات خواز خیل شمک کې د ځای قانونو ازی خیل جنکی خیل بشری خیل په شمول سوات تحصیل کابل بریکوټ مټه بابوزی نمائندگانو په لوی شمېره سره ګډون وکړو جرګه کې مشرانو په تفصیل سره د سیمې مسلې وړاندې کړې چې پکې ویل شول حکومت د سوات موټر وی سی پیک سړکونو جوړولو سره سره د بای پاس سړکونو په نوم د خلکو ځمکې د سیکشن پور تر سوري لاندې نسی او د مارکیټ مطابق قیمت نه ورکوي من دا وایو چې بای پاس جوړکا خلکو ته د خلکو د ځمکو پیسې ورکا خلق بہت ازان لے دکان جوڑے کہ کورو تا جوڑے کہ مارکیٹو تا جوڑے دا دا خلقو حق دے خو بے پیسو بے تپوسا بے پختنے چھے ہر چوک رازی پکار دے چمنگے پری ندو دا متاثرین پا لکونو کی دی او دا زمکا دا سین نوالا دا غر دا سر پورے دا یوازی دا غریبانانو دا گجرو دا دی ندا دا دا طولو خانانو او دا طولو میاگانو او دا طولو گجرو دا ہر قسم قومونا پا دی کے شریک دی جرګه کې ځای مشرانو د سواد بیرابیر کړی کې د زنګلو په نوم ځمکه لاندې کول هم سخت ټکونه وکړل جرګه کې ویل شول چې د سواد قدرتي وسایل دی استعمال کړی شي د سواد میوه سبزیانه او نور مدنیات نه دی کار واغسته شي د سواد ځمکه د سواد د خلکو ده په دې کې که زنګل لې کې په دې کې ورشو ده کې په دې کې د سیند غاړې ځمکه ده که د خور د غاړې ځمکه ده که فصلی زده او کشړه ده دا د سواد د خلکو ده د دې مالکان دا سواتیان دي د دې جرګې ټول برخوال او د دوی حلقه یاسر پختون اولسونه د سوات قومي جرګې د مکمل ملاتړ اعلان کړي وروړو دا قرارداد منظور دی تاسو ته جرګه کې د حکومت ته په ګټه د قرارداد په شکر کې غوښتنه وکړې شوه چې د خلکو مسلې دې حل کړي ګینې جرګه به دغه مسلو حل کول لپاره په احتجاج لاس پورې کړي او ټول قام به سړکونو ته را وباسي د سوات قومي جرګې په اړه حکومتي چارواکي وایي چې دغه مسلو حل کول لپاره کمیټې جوړه کړې شوې او د مشرانو سره پرې مشورې روانې دي د کیمرمن لونګین سره نیاز احمد خان مشرق ټي وي سوات